سلامونه بیا هم په خیر راغلی. افغان جرمن انفو ته جرمني په پښتو د فروشنده برخې لوستونه دي. 40 بوګن د 40 بوګن لومړی برخه ګرونشټوف. لومړی پوښتنه د 2 نمرو پوښتنه ده. Welches Verhalten ist beispielhaft vorausschauendes Fahren؟ دا پوښتنه د 4 وار ده چې بیا ځلې راځي. که چیرې تاسو د دې پوښتنې کره ځواب او ژباړه ګورئ نو کولی شئ تیرو لوستونو ته لاړ شئ او هغه وګورئ. Ich versuche, die Absichten anderer Verkehrsteilnehmer möglichst frühzeitig zu erkennen. Ich beschränke die Verkehrsbeobachtung möglichst auf das direkt vor mir fahrende Fahrzeug. دلته دا ich beschränke غلط ده. Ich versuche او ich reagiere دا دواړه دلته سم دي. Frage wurde richtig beantwortet. دویمه پوښتنه د 4 نمرو پوښتنه ده. Was führt häufig zu schweren Unfällen؟ کومې هغه کړنې یا کوم څیزونه دي چې ډیری وخت د خطرناکو حادثو سبب ګرځېدلی سي؟ Eine unangepasste Geschwindigkeit، کله چې مونږه eine ungepasste Geschwindigkeit، کله چې زمونږه سرعت یا تیزوالی سم نه وي. هو eine mangelhafte Beobachtung des Verkehrs، کله چې مونږه پاملرنه خپل موټر چلونې ته نه کوو. Ein Fahren mit zu geringen Abstand، کله چې مونږه ډیره کافي اندازه فاصله د مخکینی موټرونو سره ونه لرو. Diese Frage wurde richtig beantwortet. دلته دا درې وړه سم دي. دریمه پوښتنه د 4 نمرو پوښتنه ده. Was ist hier richtig؟ دلته کومې کړنې سمې دي؟ Bremslicht an، دغه د بریک څراغونه چې دي دا چالان دي. پوښتنې ته راځو. Wenn niemand behindert oder gefährdet wird, darf man rechts nach auch schneller als mit Schrittgeschwindigkeit vorbeifahren. که چیرې هیڅ چاته دلته نقص نه رسیږي یا څوک نه ژوبلیږي، تاسو کولی شئ تیز راسته خوانه، یعنې دومره فاصله چې د په دې راسته خوانه تاسو کولی شئ تیز لاړ شئ. نه، هیڅکله هم نه. Die Fahrgäste müssen vor dem einsteigenden fließenden Verkehr durchlassen. Fließende Verkehr دا نور موټرونه چې دې ځای نه کته پورته کېږي، یعنې دغه کسان چې دا پلي تلونکي کسان دي دوی د موټرونه پرېږدي چې لاړ شي. نه، کله چې موټرونو ته ودرېږي خو دا ریل یا ټرام هم نه ودرېږي، دا هم ترې نه ځي. Man darf mit Schrittgeschwindigkeit rechts vorbeifahren, wenn Fahrgäste nicht behindert werden und eine Gefährdung ausgeschlossen ist. Eine Gefährdung ausgeschlossen ist. هغه وخت کې تاسو کولی شئ چې د دغه ځای نه یا دا راسته خوانه تیر شئ، هغه هم رو کله چې دغې کسانو ته هیڅ کومه ستونزه یا خطر پیښ نه شي. Diese Frage wurde richtig beantwortet. 4مه پوښتنه د 4 نمرو پوښتنه ده. Warum kann hier das Rechtsabbiegen gefährlich werden؟ ولې دلته کله چې زه غواړم راسته خواته تاوسم ډیر خطرناکه تمامېدلی سي؟ So پوښتنې ته. Weil Fahrzeuge, die aus der Seitenstraße kommen, beim Abbremsen ins Schleudern geraten können. دا ځکه چې هغه موټر که د دې خوانه راځي د اړخ سرک نه، دغه راسته سرک نه، سرک دلته د واورې ډک ده، که چېرته هغه بریک نسي نیولی، کولی سي داسې خطر د عمومي سرک ته راوښویږي. هو weil man Fahrzeug bei zu schnellem Abbiegen ins Schleudern geraten kann. که چیرې زه په همدغه دیرشو سرعتو کې دلته لاړ سم او غواړم تاو سمه، زما موټر خویږي، کیدای سي ښه خواته لاړ سي. هو weil ich möglicherweise nicht rechtzeitig anhalten kann, wenn Fußgänger die Seitenstraße überqueren. کله چې دغه سرکونو باندې یا له هغې خوانه یا له دې خوانه کوم پلي تلونکی کس راځي او هغه یو وار سرک ته راوړي، زه په هغې وخت کې بریک نیولی نه سم. دلته دا درې واړه سم دي. 5مه پوښتنه د 5 نمرو پوښتنه ده. راځو ویډیو ده. په ویډیو کې ګورو موږ نه مخکې بس روان دی. دلته د بس تمځای ده، دواړه خوا د بس تمځای او د بس 4 واړه څراغونه خبرتیايي څراغونه چالان سو. راځو پوښتنې ته.
Was müssen Sie beachten? دلته هم باید څه ته پام وي. Ich darf am Bus mit Schrittgeschwindigkeit vorbeifahren. زه کولی سم د بس د دې اړخ نه ډیر ورو ورو تیر سم. هو ich darf am Bus nicht vorbeifahren. زه نسم کولی د بس نه داسې تیر سم. نه زه کولی سم تیر سم. خو Personen konnte die Fahrbahn überqueren. او کیدای سي دغه کسان چې دلته د دې خوا نه د سړک دې اړخ ته راوړي او یا هم دې خوا نه دې اړخ ته راوړي. نو دلته دا دواړه سم دي. شپږمه پوښتنه د 5 نمرو پوښتنه د Sie nähern sich einer Schule. تاسو یو ښوونځي ته نږدې کیږئ. Kinder verlassen das Schulgelände. ماشومان د ښوونځي حیاته یا هماغه انګړ چې د هغه پریږدي یا راوځي. Womit müssen Sie rechnen؟ کله چې د ښوونځي انګړ نه ماشومان راوځي نو څه شته باید ستاسو پام وي. Dass Kinder mit ihren Fahrrädern unvorsichtig auf die Fahrbahn fahren. دا چې ماشومان پرته له دې نه چې پاملرنه وکړي یو وار سړک ته راوړي. هو دا کیدای سي کله چې په بایسکل باندې هم وي او یا پلي هم وي راوړي. Die Kinder sich im verkehrsgerecht verhalten. ماشومان د ټولو ترافیکي قانونو پاملرنه کوي یا هغې ته پام کوي. نه dass Kinder ausgelassen auf die Fahrbahn stürmen. او کیدای سي پرته له دې نه چې ښه فکر وکوي یو وار سړک ته ټول راواړي. هو دلته دا دواړه سم دي. اوومه پوښتنه د 4 نمرو پوښتنه ده. Warum sind Sie besonders gefährdet wenn Sie ein Zweirad fahren؟ دا هم بیا ځلي تکراریدونکې پوښتنه ده. ولې کله چې تاسو بایسکل چلوئ یا هم دوه ټایره که هغه بایسکل وي که موټر سایکل وي که موفا وي هغه چلوئ تاسو ځانګړی خطر لیست کیستی یا تاسو ته ځانګړي خطرونه متوجه وي. دا ځکه چې weil ich leicht zu übersehen bin. دا ځکه چې ډیر په اسانۍ سره زه د موټرونو شاته یا د هر څه شاته پټېږم او څوک مې لیدلی نسي. ځکه بایسکل او دوه ټایره هر هغه شی چې هغه وړوکی وي. weil meine Geschwindigkeit unterschätzt werden kann. او دا ځکه چې زما سرعت همیشه ټیټ فکر کیږي. که زه چېرته تیز یم وایي ټیټ ده، که ټیټ یم وایي تیز ده. نو زما سرعت ته سمه پاملرنه نه کیږي. weil ich bei Unfällen ein höheres Verletzungsrisiko habe. او دا چې کله کومه پیښه وسي ترافیکي پیښه زه په هغه کټګورۍ کې راځم چې ډیر زیات زخمی کیږم. Diese Frage wurde richtig beantwortet. Atama Puchtana de 4 Numero Puchtana da. Warum ist bereits der einmalige Konsum von Drogen für die Teilnahme am Straßenverkehr gefährlich? Weil یوه دفعه کارول د مخدراتو کو د هغه کس لپاره ډیر خطرناکه تمامېدی سي څوک چې ترافیک کې وي. یعنی په موټر چلوي، بایسکل چلوي. weil er Wahrnehmungsstörungen verursachen kann. ځکه چې یو وار کارول د مخدراتو کو ستاسو هغه د پاملرنې او د تفکیک قوه له منځه وړي. هو weil er zu Fahruntüchtigkeit führen kann. او دا هم چې ستاسو د موټر چلونې کومه توانایي چې د هغه له منځه وړي. weil er einen mehrstündigen Rausch verursachen kann. او یا هم ستاسو د ډیرو وختونو یا د ډیرو ساعتونو لپاره د مسمومیت یا د بېهوښۍ سبب ګرځېدلی سي. هو دلته دا درې واړه سم دي. نهمه پوښتنه د 2 نمرو پوښتنه ده. Was müssen Sie beim Überqueren einer Vorfahrtsstraße beachten؟ کله چې تاسو د فورفارت یا لومړیتوب لرونکي سړک نه تیریږئ څه شته باید پام وي. Ich beachte die Breite der Vorfahrtsstraße. زه د فورفارتstraße یا د لومړیتوب لرونکي سړک برته ګورم. Ich beachte die Geschwindigkeit und Entfernung des Querverkehrs. زه پام کوم او ګورم د هغه موټرونو ته چې هغه د راسته او یا د چپ خوا نه د نورو سړکونو یا د دغه فورفارتstraße راځي. Ich beachte die Witterungsverhältnisse. او زه د هوا حالاتو ته ګورم چې ځکه که غبار وي او یا هم که باران وي سملید نسو کولی موږ. دلته دا درې واړه سم دي. لسمه پوښتنه د 3 نمرو پوښتنه ده. Wie müssen Sie einen Überholvorgang beenden؟ څنګه تاسو یوه د مخکې کېدلو پروسه یا یو موټر نه چې مخکې کېږئ څه رقم هغه پروسه پای ته ورسوئ
ohne den Überholten zu behindern پرته له دې نه چې تاسو هغه چا نه چې مخکې کېږي هغې ته څه مشکل جوړ کړي sobald wie möglich wieder nach rechts einordnen څومره چې ژر کېږي باید بیرته تشې ته راننوځئ او خپل ځای ونیسئ das Wiedereinordnung rechtzeitig und deutlich anzeigen او کله چې تاسو بیرته راځئ په خپل لاس باندې یا خپل لاس راوړئ دا باید تاسو په واضحه توګه شاتني موټر ته وښیئ چې زه بیرته راوړم خپل لاس ته dicht vor dem Überholen wieder na دلته دا سم نه ده dicht معنا دا چې ډیر نږدې بیرته تاسو خپل لاس ته راوړئ دلته دا دواړه سم دي Diese Frage wurde richtig beantwortet. Da د دې برخې پوښتنې تر بیا ښې چارې